سلامونه نیکی هیلې احترامات ګرانو لیدونکو خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ ملګرو نن راځم تاسو سره په دې خبرې کوم چې څنګه کولای شو موږ تاسې په خپل کمپیوټر کې له موجوده سافټویرو څخه آیزو ایمیج واخلو دوستانو یا الټرا آیزو ایمیج او دا ایمیج په دې خاطر موږ تاسې اخلو دوستانو ځکه چې په دې آیزو ایمیج باندې خو یو وایروس په اسانۍ سره کار نشي کولی او کرپټ کیږي نه دوستانو مثلا زه دوستانو دلته خپل کمپیوټر کې بعضې سافټویرونه لرم چې د بعضې سافټویرونه دوستانو چې ما آیزو ایمیج ته تبدیل کړي دي او بعضې تبدیل شوي نه دي په هماغه ساده یا ډیفالټ حالت باندې پاتې دي مثلا دلته د وینډوز 8.1 دا آیزو ایمیج ته نه ده تبدیل شوی نو زه غواړم چې همدا وینډوز 8 آیزو ایمیج ته واړوم تر څو له ما سره کمپیوټر کې پاتې وي او آینده کې زه وکولی شم له همدې د وینډوز 8 د ایمیج څخه استفاده وکړم نو دې کار لپاره به اول راځو آیزو الټرایزو اپلیکیشن یا سافټویر خلاصو کله چې دا سافټویر خلاص کو موږ تاسې باید هماغه کوم سافټویر چې غواړو آیزو ایمیج ته تبدیل کړو هغه باید دلته خلاص کړو اوپن یې کړو نو دا کار په دوو طریقو باندې کولی شئ یو تاسې کولی شئ دلته فایل مینو ته راسئ او دلته اوپن باندې کلیک وکړئ او لاړ شئ خپل کوم سافټویر چې تاسې غواړئ آیزو ایمیج ته تبدیل کړئ هغه انتخاب کړئ او بیا هغه آیزو ایمیج ته واړوئ او دومره طریقه یې دا ده چې تاسې راځئ دلته لوکل ته دغه قسمت ته دلته زموږ تاسې د کمپیوټر ټول هغه معلومات یا ډیټا چې ذخیره ده هغه دلته راځي له دې ځایه به هماغه سافټویر انتخاب کړئ او اډ بیا کړئ دوستانو زه راځم ما سره همدا وینډوز 8.1 زما په اکسترنل هارد ډیسک کې ده هغه انتخابوم او اډ کوم نو راځم دلته سافټویر پکیج ته دا دوستانو دلته ما سره ده وینډوز 8.1 دې باندې رایټ کلیک کوم دوستانو او اډ باندې کلیک کوم تر څو الټرایزو سافټویر ته اډ شي دوستانو دلته یس باندې کلیک کوو اوس موږ تاسې ګورو دوستانو چې دلته همدا د وینډوز 8 سافټویر خلاصو موږ تاسې ته په آیزو ایمیج الټرایزو سافټویر کې دوستانو اوس په دې خاطر چې موږ غواړو همدا سافټویر آیزو ایمیج ته تبدیل کړو نو د دې کار لپاره راځو فایل مینو ته دلته سیو از باندې کلیک کوو سیو از باندې سم کلیک کوو اول موږ دوستانو یو نوم ورکوو مثلا زه دلته ورکوم وینډوز 8.1 او سیو از ټایپ چې ده دوستانو دا په ډیفالټ شکل باندې انتخاب شوی استاندارد آیزو فایل ده همدا موږ غواړو ځکه چې غواړو آیزو ایمیج ته تبدیل کړو بل کار چې موږ تاسې کوو دلته دوستانو باید موږ تاسې لوکیشن ورته انتخاب کړو چې همدا ایمیج چیرته ذخیره شي یا سیو شي خو زه همدا ډیسکټاپ ورته انتخابوم او دلته راځو سیو باندې کلیک کوو اوس همدا پروسه شروع شو دوستانو موږ تاسې باید یو څو دقیقې منتظر پاتې شو تر څو همدا پروسه ختمه شي او زموږ تاسې همدا سافټویر آیزو ایمیج ته تبدیل شي دلته موږ تاسې ګورو دوستانو په ډیسکټاپ باندې یو آیکن اضافه شو وینډوز 8.1 د آیزو ایمیج اخیستی ده او همدا پروسه تکمیله شوې نه ده تر اوسه جریان لري دا باید 100% ختمه شي دوستانو نو دا پروسه دوستانو وخت نیسي تر څو چې دا پروسه ختمیږي زه ریکارډ پازوم تر څو د ویډیو لینټ زیات نشي او موږ تاسې منتظر کیږو تاسې ګورئ ملګرو د ایمیج جوړولو پروسه تقریبا ختمېده ده 90% تکمیل شوې تاسې ولازم نور منتظر کیږو تر څو دا پروسه ختمه شي
دا د دوستانو زموږ داسې ایمیج جوړ شو. راځو UltraISO سافټویر بندوو. دا دوستانو زموږ داسې ایمیج جوړ شو. نو موږ کولی شو اوس مستقیما همدا خلاص کو او کله چې وغواړو استفاده وکړو ترې استفاده کولی شو. او که چېرته وغواړو چې بیرته همدا ایمیج ساده حالت ته تبدیل کو، نو موږ په دې ایمیج باندې رایټ کلیک کوو، راځو او ایکسټراکټ هیر یا هر ځای چې تاسې غواړئ دا ایکسټراکټ کړئ، خپل عادي حالت یې واړوئ، تاسې کولی شئ دا واړوئ. نو زه راځم همدلته ورته وایم چې ایکسټراکټ ټو وینډوز 8.1 یعنې دغه فولډر ته ایکسټراکټ شي، بیرته خپل عادي حالت ته واوړي. دې باندې کلیک کوو دوستانو. دا پروسه یو څه وخت نیسي تر څو بیرته خپل عادي حالت ته واوړي دوستانو. دا دوستانو دا فولډر ده. دا پروسه باید 100% تکمیل شي تر څو زموږ داسې ایمیج بیرته خپل عادي حالت ته واوړي. دا ویډیو پاس کوم تر څو د ویډیو لینت غټ نشي، زیات نشي. دوستانو تاسې ګورئ د ایکسټراکټینګ پروسه هم ختمه شوه او زموږ داسې ایمیج بیرته خپل عادي حالت ته تبدیل شو. اوس موږ تاسې ګورو دوستانو دې فولډر کې وینډوز 8.1 مکمل فایلونه شته او تاسې کولی شئ ترې استفاده وکړئ. نو دا دوستانو د سافټویرو یا د کمپیوټر کې د موجوده سافټویرو تبدیلول آیزو ایمیج ته. خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ، لایک او کمنټ مه هېروئ دوستانو. تر بله درس هم په الله پاک سپارمه. ښه وخت، الله مو مل شه.